نیوز پرې چې لیدونکو سلام سړی مشي په موکړې مهم خبرونو ته دفاع وزارت وایي هلمند کې د طالبانو د سرې قدې مهم قمادان وژل شو. د افغانستان دفاع وزارت وایي هلمند کې د طالبانو د سرې قدې یو مهم قمادان وژلای دی. دغه وزارت په خبر پڼه کې ویلي چې وژل شوی کس د لښکرګاه د باباجي سیمې لپاره د سرې قدې مشري پر غاړه درلوده. خبر پڼه کې د دغه طالب قماندان نور هویت نه دی په ډاګه شوی، خو ویل شوي پرون د هوایي او ځمکنیو عملیاتو په ترڅ کې پرې برید شوی دی. طالبانو لا په دې اړه څه نه دي ویلي. وروستیو څو اونیو کې د افغانستان د ځینو نورو سیمو په څیر د لښکرګاه شاوخوا کې جګړو زور اخیستی او له کبله یې د سیمې سلګونه کورنۍ هم بې ځایه شوي دي. د ټولنیزو شبکو ګڼو افغان کارونکو د طالبانو د دوحې دفتر د تړلو کمپاین پیل کړی. په افغانستان کې د ټولنیزو شبکو ګڼو کارونکو د طالبانو د دوحې دفتر د تړلو آنلاین کمپاین په لاره اچولی. یوازې په ټویټر باندې شاوخوا 22,500 وارې د دوحې دفتر وتړی په نوم هاشټاګ د خلکو لخوا شریک یا نظرونه پرې لیکل شوي دي. ګڼو افغان سیاستوالو، دولتي چارواکو، ټولنیزو فعالانو په دې کمپاین کې برخه اخیستي. له دې ډلې د حکومت د رسنیو او اطلاعاتو د مرکز مشر د واخان مینپال پر خپل ټویټر لیکلي، طالبان د قطر دفتر په افغانستان کې د خپلو ترهګریزو فعالیتونو د ودې لپاره کاروي. د ولسي جرګې رئیس میر رحمان رحماني هم په خپل فیسبوک کې لیکلي، د دوحې دفتر باید ژر تر ژره وتړل شي. موږ په افغانستان کې دننه د سولې خبرې غواړو. تر دې مخکې هم په افغانستان کې د جګړو او تاوتریخوالي په زیاتېدو د طالبانو د فعالیتونو ضد آنلاین کمپاینونه په لاره اچول شوي دي. وسلوالو طالبانو تر اوسه پورو د دوحې دفتر د تړل کېدو په باب دغه تازه کمپاین ته غبرګون نه دی ښودلی. او د پښتونخوا د ملي عوامي ګوند مشر محمود خان اڅکزي له طالبانو غوښتي چې تاوتریخوالی ودروي. ښاغلی اڅکزي تېر ماښام پر خپل ټویټر پاڼه ولیکل، نړۍ نن د پوهې داسې کچې ته رسېدلې چې د ښکلا لپاره ان وحشي ژوي نه وژني، خو په خبره افغانان هر ورځ وژل کېږي او څوک ارزښت هم نه ورکوي. نوموړی د افغانستان د جګړې لامل د ګوانډیو لاسوهنه بللی او د ملګرو ملتونو له امنیت شورای هم غوښتي چې د افغانستان له قضیې د ګوانډیو لاس لاند کړي. د پاکستان دغه سیاستوال ویلي که ګوانډیان د افغانستان د جګړې اور ته همداسې لمن ووهي، د جګړې اور به تر دغو هیوادونو هم ورسیږي. لیدونکو، دا تر دې مهاله لنډ او مهم خبرونه چې مو واورېدل. تر بیا ښې چرې، لوی علامه ملشه.